کیسا نه کړی نه کنه ته خو بیا کیسا کولا یار موږ بابا مول در موږ کی نہ لو کوم وخت جوندا ټیم کېدته نو موږ نه واړ واړی واغه سر اټه ماشومان ها به هم دته لکه دې بارے کیسې نه دی نه دې بارے کې غږ نه کړ بابا ته دوا کو چللی وبخې دوا دوا کنا دوا یا الله بابو بخې کیسې مت نه کړې خو به هم وبخې امين امين وایا امين خپل کې وایا امين ډیر مړه خوشاله شي.